مرګرو دوه منټه ټایم درنه غواړم. ډیر بخښنه سره درته وایم چې دوه منټه ټایم ماته ضرور راکړئ، ځکه چې دا مرحله په هر مؤمن مسلمان او په ټول انسانیت باندې را روانه ده، ځکه چې ډیره زر ده، ډیره پته نه لګي چې څوک مخکې کیږي، خو ټول دغه یوه لار باندې روان یو. الله پاک دې موږ له دغې تیزۍ لپاره د تیاری کولو توفیق راکړي، ځکه چې دې کس ته تاسو ګورئ په دې ویډیو کې سوال او جواب تی کوي، په ټولو دریو وڼو سوالاتو جواباتو کې هغه ناکام شي، هغه ته بیا ډیر سخت عذاب میلاویږي. الله پاک دې مونږ د دغې عذاب نه وساتي. قدرمندو، د دغې ځای دپاره د خپل ځان ډیره تیاری وکړئ، چې دغې ځای دپاره تیاری وکړو، ځکه چې ډیره سخته مرحله ده. دغه ځای کې بیا بله لار هیڅ نشي کیدی چې د دغه ځای نه د تیښتې لار هم ګورئ نشته دی، ځکه چې دغه اخیری منزل دی. نو قدرمندو، تاسو ته اخیره کې دغه یو څو خبرې کوم. د پردي غیبت نه، د غلط نظر، د غلط اورېدو، د غلط ژبې استعمال نه ځان ساتئ. نو د دغه ځای دپاره د تیاری همدغه کوشش دی چې غلط د ژبې استعمال، غلط نظر، غلط اورېدو نه، پردي غیبتونو نه، چې مونږ او تاسو ځان وساتو، نو انشاءالله تعالی نیکو اعمالو ته به توجه کوو. او دې سره سره په دې ویډیو باندې ډېر عبرت دی، په دې ویډیو کې مونږ او تاسو که د دې نه عبرت واخلو، نو انشاءالله تعالی دغه منزل به مونږ ته آسان شي. ډېره مننه کوم ستاسو د وخت راکولو. په کوم ځای کې مې خاده بادو سي د لوی الله په امان. په الله مو سپارمه. الله په امان. السلام علیکم.